سره زمين د روان دي شعر کې د تشبیه د تاسو د نه پوهیږئ خو کوم ادمه الله قرآن من دا تشبیه کړو خو ګران الفاظ ګره زماله اصل باندې زم وهي او ننګو تر رسیږي واه باندې زم وهي او ننګو تر رسیږي کفوز د هند کلوی د کشمیر را روان واه دا باندې د هندي فوج په شان د تور فوج په شان د نیغ نیغ ولاړی کتار کتار او دا ننګې لکه د کشمیر کې استدې چې کله دا باندې ننګې راځي داس لګي چې لکه د هند فوج کشمیر سره روان باندې زم وهي او ننګو تر رسیږي کنه کفوز د هند ولوري د کشمیر را روان واه او د لوی پښتونخوا مبارکي واخلې په سر کې د لوی پښتونخوا مبارکي واخلې په سر کې نقشه کې د نړۍ د دې تصویر را روان واه نقشه کې د نړۍ د دې تصویر را روان او دا څوک د یار د کلي دی ځنا زړه چاودلې دا څوک د یار د کلي دی ځنا زړه چاودلې په لار دی را روان ولې دلګیر دی را روان واه په لار دی را روان ولې دلګیر دی را روان او جرمن وته وګورئ چې دیوال په دړې وړې جرمن وته وګورئ چې دیوال په دړې وړې بیا څنګه د لړو بل په منځ بیا څنګه د لړو بل منځ کې زنځیر دی را روان واه بیا څنګه د لړو بل منځ کې زنځیر دی را روان او چې شعر دې لوستی شي نو محفل ورته غوږ وږ شي چې شعر دې لوستی شي نو محفل ورته غوږ وږ شي او تسکین ستا غزل کې یو تاثیر دی را روان واه واه اوس به یو عوامي غونډه کې شی ووایم خړ دریاب ړانده کبان دي زه هغې وطن کې اوسم خړ دریاب ړانده کبان دي زه هغې وطن کې اوسم او دوسان ټول صاحبان دي زه هغې وطن کې اوسم واه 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 دوسان ټول صاحبان دي زه هغې وطن کې اوسم او لیډران یې په سټیج باندې د یو بل جامې وباسي او پټ یو بل مهربان دي زه هغې وطن کې اوسم واه پټ په یو بل مهربان دي زه هغې وطن کې اوسم او په کروڑونو روپۍ واخلي او په چل هنر یې مات کړي په کروڑونو روپۍ واخلي او په چل هنر یې مات کړي نو چې شتمنې غریبان دي زه هغې وطن کې اوسم چې شتمنې غریبان دي زه هغې وطن کې اوسم او بس کو دپاره نشته د انسان وینه ارزانه ډاکټران یې کسابان دي زه هغې وطن کې اوسم ډاکټران یې کسابان دي زه هغې وطن کې اوسم او چې په نوم تش په نوم د انسانانو چې تسکینه چې زه زیست کړم نو خاماران د بیابان دي زه هغې وطن کې اوسم خاماران د بیابان دي زه هغې وطن کې اوسم نو ما نوې دغه وکړې دا وایي خو ظفرګار ښه ویلې ده فرمایش زما د ژوند کیسه بلا د خوند کیسه کمانې رای کې اوسم د خپلو ځای کې اوسم نامه تسکین لرمه په عشق یقین لرمه څه نوکري وشوه څه شاعري وشوه ښې تماشې مې وکړې ټولې نشې مې وکړې او ښې یارانې مې وکړې په ځان کانې مې وکړې عمر مې شپږ پنځوس 14 کاله مخکې مې لیږلی خو مور لا نیم تر اوس خیال مې څو نور کاله بلکې څلور کاله پیسو کې زور بشم څه قدرې مور بشم څه شانسور بشم ځای که مې نور وساتي نور به څه نه کوم زیاتي خلک پاکل تلي ما دي د زړه منلي واده مې نه دی کړی لاړ بشم زه نیمګړی په زړه چاودلې ستړی شعر اولاد لرم او ځان به په یاد لرم ترانیم کې وایم نو ترانو خو مې نشته خو کوشش کوم
سهر دلری لا خوش پپاتی دا वाह جانان غدو چلا کی سپاتی دا سهر دلری لا خوش پپاتی دا جانان غدو چلا کی سپاتی دا یوستاننا د چپایو پمن یوستاننا او د چپایو پمن غنی په ژوند کې سمزه پاتې ده غنی په ژوند کې سمزه پاتې ده جانان غوږو شګه کې سپاتې ده ترک وشوا خود سے خوشحالی ترک وشوا خود سے خوشحالی خلاصہ لا مسئلہ پاتی دا جانے نظرو شنا کی سپاتی دا تدخ پلجور آزمائی زب صبر تدخ پلجور آزمائی زب صبر زماستا مقابل پاتی دا या جانے نظرو شنا کی سپاتی دا کیسا زمین دا وطن دا نظام کیسا زمین دا وطن دا نظام کیسا گندوا لا گند پاتی دا वाह جانے نغبو شلا کی سپاتی دا مرگ برازی اور جدائی برازی مرگ برازی اور جدائی برازی دا قیامت خیزا زلزلہ پاتی دا वाह جانا نغدو شلا کی سپاتی دا تسکین خداینا بغیر سوکتی زمین تسکین خداینا بغیر سوکتی زمین زمین دا بس دغا سرپاتی دا جانا نغدو شلا کی سپاتی دا دا ایڈوکیف صاحب نوست دی وزاد نظام موانو دا کور پغولی کی ناس مرغو پغورم چپونه کی دی پزمو پون سوخارونای گرگی دا بام پسر یو سوکنتر ناس تی پاس پاوا کی سکارغان تیوشی ورپنو فکر واقعی نخارونای تا چشنی چولی کنتر اون پتا پوون گرگی کارغان پل بلکتسل نچک تبی نو پکیوال دا چاگز لخرات دی دا ویٹامین چاٹ خودنی پیجنی دا اسپتال دا لفظ نگی خبر دا دا انسان منزل سکونی वाह वाह وضع ونکرنکی نظم دے ازاد تو او زو دا مرمرینی بنگلی دا ڈرائنگ روم پا گوٹ کی گلدان تبوری چی پا میس پروت تی چی مینی پلانٹ تی پکی پا دیور پوٹی بوٹی دا فطرت پندماتی او زو زرزو تالو کلیانا کی ناستی بل غزل دوام مکتقوی فکر بسم اللہ کرده چی زمان لار کی بلاگانی بلا دیری زمان لار کی بلاگانی بلا دیری راتو کی جواگانی بلا دیری راتو کی جواگانی بلا دیری او دکترو زنور تیر شئی میری گئی دکترو زنور تیر شئی میری گئی او بیا پرمخ کی رناگانی بلا دیری یا پرمخ کی رناگانی بلا دیری او دی وطن کی خنداگانی دمار خپدی دی وطن کی خنداگانی دمار خپدی او دی وطن کی جڑاگانی بلا دیری دی وطن کی جڑاگانی بلا دیری او زن کی سن بچکم
سیو بکو ندی زوی چې څنګه چې کوم سیو بکو ندي او استاد اوسن اداګانې بلا ډېرې استاد اوسن اداګانې بلا ډېرې او یو نظر کتل د مینې په قانون کې یو نظر کتل د مینې په قانون کې او بیا د عمر سزاګانې بلا ډېرې او بیا د عمر سزاګانې بلا ډېرې او سا د خدای اخلي تسکینه خدای به خیر کړي او د قرآن کې صداګانې بلا ډېرې د قرآن کې صداګانې بلا ډېرې او بل غزل دی کاروان دي چرته د رهبر او څه پته نشته کاروان دي چرته د رهبر او څه پته نشته او څومره به موځو د سفر او څه پته نشته څومره به موځو د سفر دا نیم سیاسي ګوند کې دی څومره به موځو د سفر او څه پته نشته او سهار خو شو تب به کوو ولې په پنځو بجو یوه خبره ده د منظر او څه پته نشته یوه خبره ده د منظر او څه پته نشته او څوک وایي سبا دی څوک وایي بله ورځ خبر دې نه وو څوک وایي سبا دی څوک وایي بله ورځ خبر دې نه وو او زه په خوړو واخترړو څه پته نشته هغه چې موږ یې د لر او بر نارې وهلې هغه چې اوس د لر او بر د څه پته نشته هغه چې اوس د لر او بر د څه پته نشته او زهرونه تیخ ژوند چې پې څه ناڅه خوب کړی موږ د جرګي سر ځیګر دلبر د څه پته نشته زهرونه تیخ ژوند چې پې څه ناڅه خوب کړی موږ د جرګي سر ځیګر دلبر د څه پته نشته او سره تسکین تپوس کوئ خدای خبر چرته به وي د هغه ځای ځای دي او د بر اړو څه پته واه د څه پته نشته وریځې ګوري ګوري وریځې ګوري کې د جوړ باران راځي او ما سره غم دې پاتې نشي نن جانان راځي هر خبرې ته د خام د ناکام اشنا رښتیا وایم یا خو تا باندې پیریان راځي رښتیا وایم یا خو تا باندې پیریان راځي او ستا محبت داسې حالت ته رسولی ستا محبت داسې حالت ته رسولی ما خلک خو پرېږده اوس مې خپله طرز په ځان راځي خلک خو پرېږده اوس مې خپله طرز په ځان راځي او څه بوږنوونکې خاموشي ده له مغز ته یرې څه بوږنوونکې خاموشي ده له مغز ته یرې چې سمندر کله خاموش شي بیا طوفان راځي چې سمندر کله خاموش شي بیا طوفان راځي هغسې بې ځایه انتظار د کور د ده تسکینه تیاره خورېږي خپلو جالو ته مارغان راځي تیاره خورېږي خپلو جالو ته